سلامونه می قبول کړئ دوستانو، نن تاسو سره یو داسې پټ راز شریکوم چې خپل خزه د خاوند نه دا کارونه پټ ساتي. یعنی خزه داسې دوه کارونه کوي چې هغه هیڅکله هم خاوند ته نه وایي. نو که تاسو غواړئ چې ځان خبر کړئ، د دې ویډیو تر اخره سره پاتې شئ، ځکه چې دا پټ رازونه او پټ معلومات د هر سړي لپاره ډیر زیات ضروری دي. درنو دوستانو، که تاسو وګورئ نو کوم انسان چې واده وکړي، نو یقینا د هغه په زړه کې دا ارمان او ارزو وي چې د هغه خزا یا د هغه میرمن هغه سره مینه وکړي. خو په خزو کې داسې یو عادت وي چې هغه هیڅکله هم خپل خاوند ته د خپلې مینې اظهار نشي کولی. یعنی هغه ته په مخامخ داسې خبرې نشي کولی چې زه تا سره مینه لرم، ته زما خوښ یې، او زه په تا ځان قربانوم، او یا داسې نورې د مینې خبرې خپل خاوند ته نشي کولی. خو هره خزه دا غواړي چې خپل خاوند سره مینه وکړي او خپل خاوند په هغې باندې ګران وي، ځکه چې خاوند د خپلې ښځې دپاره د خوبونو شهزاده وي. خو په شرط د دې چې د دواړو کور جوړ وي او په خوشحالۍ ژوند تېروي. دویم هغه راز دی چې ښځه یې هیڅکله هم خاوند ته او یا نورو خپلو خپلوانو ته هم نه وایي. هغه دا چې کله ښځه په بازار کې سودا وکړي او یو سیز په هر 100 روپۍ باندې واخلي، نو د هغې اصلي قیمت خپل کور کې خپل خاوند ته او یا د خپل کور نورو خلکو ته نه وایي. هغه دا فکر کوي چې په دې سره به زما د دغه سیز قیمت کم شي او یا به خلکو ته کم قیمته په نظر باندې راشي. نو د دې د وجې هغه اصلي قیمت خپلو خپلوانو ته یا د کور نورو خلکو ته نه وایي. دا عادت په اکثره ښځو کې دی چې هغوی کله کپڑے واخلي یا نور داسې سامان واخلي، نو هغوی هیڅکله هم په کور کې دغه خبره نه کوي. درنو دوستانو، داسې نور هم پټ رازونه شته چې موږ به وخت په وخت تاسو سره شریک کړو. ستاسو ډیره مننه کوم چې تاسو موږ سره د ویډیو تر اخره پاتې شوئ. تر بیا مو په لوی الله سپارم.